Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zay Muhammad Waqas aw tasugore chemistry unseen. Nan che kam topic zam sara de haga class 10 de chemistry ne de pakam ke chapter number 10 de aw chapter number 10 zam sara de acid bases and salts. Padhe ke che kam topic mun ko aga puzzle ki activity 10.1 ta kam che zam sara practically experimental kar de. No activity 10.1 che kam zam sara de no aga wi che reaction of lemon juice with baking soda. De wi ta das activity waka چھے لیمون جوس چکم لیمبوی حقا چھے نچون کا دا غین چاکم جوس روزی حقا راوالا و دا چھا سے میلاو کا دا بیکنگ سوڈا سرا بیکنگ سوڈا عام چھے مو پا کور کے کم سوڈا استعمالا وقت بیکنگ سوڈا ہوئی دا ٹول نمخ کی خوزہ بتا دا داوئی ہم چھے لیمون جوس یاد ساتا چکل تے دا نیمبو نچون کے کنا دینے چکم اوپر روزی کتا لیمون جوس مو گویلے شو او پا دیکھی ایسیڈ موجودی سب اگے موجودی ایسڈ او دغه کم ایسڈ چې بګی موجودی هغه ته ویلې شي سیٹرک ایسڈ مینلی بګی سیٹرک ایسڈ موجودی او دغه چې کوم فارمولا د هغه موږ داسې لیکلی شوې چې C6H8O7 یا ایته داسې لیکلی شي ها چې اسانی د پاره چې کار هایدروجن دلته تین ولې کا بیا کاربن چې هایدروجن دلته پنځ او اکسیجن سوجو سات سیزا قیو شو کنه وس پکې هایدروجن 8 تی دلته پکې هم 8 تی کاربن دلته چی دی هایدرو اکسیجن دلته 7 دی دلته 7 دی یو خبره خدا شو دا د لیمون جوش وا د چا سه میلاو کا د بیکنگ سوډا سره نو بیکنگ سوډا چې کوم سیز دی بیکنگ سوډا کمی ته چې یاد ساته مونږه دلته چی دا ګوري دا زمو سره سالټ ته سره زمو سره سالټ او دی ته مونږه اسیډک سالټ وایو کم سالٹ ورته وایو اسیډک سالٹ او د دې چې کوم فارمولا ده کنه نو یاد ساته هغه زموږ سره ده NaHCO3 کمی ته چې موږ سوډیم هایدروجن کاربونیټ ویلې شو خو لیکن ته ترې دا خبره هم یادې چې دته مونږ بیس هم وایو بیس ورته ځکه وایو چې کله ته دې د اسید سره میلاو کی نو د دینا واپس زموږ سره سره جوړیږي یو نیوٹرل سالٹ مطلب یو دیسی سیس تی جوڑی جاگا نیوٹرلی او اگه دمک سبی اوائیو سالٹ ورطا اوائیو لکه زبتا تا دا خبر دا سی وکم ها چه لکه دا سیس تا کلا میلاو کو دا ایچ سیل سرا نو ایچ سیل خو ایسیڈ دے کنم نو چل داوشی چی دا زمو سرا دا سوریم مانی پلس چار دے پر ایک کلورین پارشل نگیٹیو دا دوانا میلاوشی نو این ای سیل تی جوڑ شی ورفسی دا این ای سیل خو جوړ شو دا هایدروجن یعنی دا ایسیڈ ولگی دا هایدروجن دل ورکی نو دا بل زمو سرا جوړ شی H2CO3 کاربانک ایسڈ تے جوڑ شو نو پدی وجہ مونگا وائی چی دینی نیوٹرل سالٹ جوڑ شو یعنی دیسی یو کا سبسٹانس تے جوڑ شو کمپاؤنڈ چی اگا نیوٹرل لے نو چی دا والا ہائیڈروجن ورکے نو دے زمو سرا ایسڈ دے او چی دے تے ہائیڈروجن اخلی نو دا بیس دے نو پدی وجہ مونگا وائی دے تمگا بیس ہم ویلے شو صحیح دا نو دے وائی چی تا سیٹرک ایسڈ او چی کم بیکنگ سوڈا دا چی کم مایات کو جی دا زم سرا یو بیس دے دوی دوانا میلاو کا د دوی په منځ کې ریاکشن وکا د ریاکشن نه مخکې مخکې زتا د دې دوه سټرکچر هم راکما د دې کم سیټرک ایسیډ چې دا C6H8O7 دی کنه نو دې په اصل کې سو کاربونی دي شپګونو 1 2 3 4 5 او بل دلته زم سره شو کاربن نمبر چې کم زم سره شپګم شو پدې کې دا سی زم سره کاربونایل لې او دې ته دې طرف ته او ایچ اٹیچ ته پدې کې دا اولک چې کم دې سره ته کاربن دی دته هم او ایچ اٹیچ ته ٹھیک شو د دې نه پس دا یو هم چې دا زم سره کاربونایل ګروپ ته او دته هم او ایچ اٹیچ ته یعنی پدې کې زم سره درې کاربونایل ګروپونه شو د دې نه پس پدې ده کې او ایچ ته او دا زم سره سی ایچ 2 دی سی ایچ 2 نو کته خیال وکی کاربنی پکې 1 2 3 4 5 6 شوې هایدروجن پکې 1 2 3 4 5 6 7 8 شوې ٹھیک ته ګنده فارموله چې یادومې او اکسیجن پکې 1 2 3 4 5 6 7 او 7 پکې څه شوې اکسیجن دار د سټرکچر شو چې کوم دمغه سټرکچر فارموله وایو و زم سره دا بیکنگ سوډا کمی ته سوډیم بای کاربونیټ مو وي د دې چې کله ته سټرکچر ګورې نو غدا سره کاربن ډبل بانډ ود اکسیجن دې سایډ ته او دې پاغه باندې نیگیټیو چارج دی او دې سایډ ته او ایچ دی او بیا زم سره مو وای سوډیم ور سره هم دی کنه نو دلته زم سره سوډیم باندې پلس چارج دا خو زم سره څه شوې د دې چا کم انټروډکشن یا مو وای چې لگا کم بیک گراوند یا زم سره کم ضروری سیزونه اوس دوی چې کوم ایکټیویټی کوي نو په دې ایکټیویټی کې مټیریل ریکوایرډ دي نو هغه مټیریل کې دوی وایي چې دا ایکټیویټی ته کوي نو تاله یو بیلون پکار دی نو بیلون زموږ سره آلریډی دا دی یو شته دی صحیح ده دا زموږ سره بیلون شو د دې نه پس دویم نمبر سیز وایي سافټ
ڈرنک باٹل ہو یاد ساتھ ایم ٹی آر ہاں مطلب تو یہ باٹل لاوال ہے جازم سرا خالی او عام دے پیپسی وغیرہ سب ہوتے لی دریم نمبر سیز دوی ہوئی چھے لیمن جوس راوالا نمو سرا دا نیموانو دا نیموان مونگا نچوڑ کلا او دنی نمونگا چی دے دا لیمن جوس پدی پیالی کیس تیری چکم تاسو دا سیری دیش ہے صحیح دا دا سرا لیمن جوس داغین پس سلورم نمبر بیکنگ سوڈا بیکنگ سوڈا دم سر پکور کے جکم سوڈا عام استعمالی گی ہاگا بیکنگ سوڈا ہم راغستے ہدیے پورے بخبر بتا پوئے شوئی وس چل دا کی گی بچو چھ دوی وئی چیز ہم سرا پروسیجر یا انسٹرکشن چکم دے یعنی مطلب تب ستر کا کار کے چیتا دا ایکٹیویٹی کے دا ٹول نمک کی دیتا تھا وہ چیتا بیلون راوالے اسٹریچ دا بیلون دا بیلون دسے وہ غذا چھ مطلب بھی آپ پرسیدو کی دیتا سی آسانی صحیح شوا دویم نمبر خبر ادا ہوا کہ پور دا لیمن جوس اینڈ ٹو دا ایم ٹی سافٹ ڈرنک باٹل زموں سر داغا باٹل لے چکم گوی دا منگا خالی کرے دے صحیح شو دینا بتا کور واڑو چھ بیا زموں سر سم مسئلہ پکی نہیں صحیح دا وس چل دا وکا جی دا کم لیمن جوس چھ مطلب تا جی دی لیمن نہ کم جوس اس تھی ہاگا دیتا پور مطلب چاگا مطلب انڈیل کور دے نو دیتا اسے اور واچا صحیح دا تدی بیا خپل مقدار خودل تغمگا سی ایکٹیویٹی کو نو چې زموږ سره سومره ویلی بل لیما تقریبا دریو نیمبوان چې دی کنه دا غین دا جوس استی دی دا هم دې ته ترانسفر کړه اوس بل خبره دا وکا چې ایڈ د بیکنگ سوډا ان ټو د بیلون دا غ بیلون نه دې ته اوس بیکنگ سوډا یو چمچ اور دا تقریبا اور واچوا زبدا بیکنگ سوډا دا سره والا ما صحیح شو او دا بمونګه دې چې کم سارت ایدش بیلون نے دے دے اسے پکلار پکلار ٹرانسفر کوں جب بس الگ نور راول ہم سے کچھ عشتہ ہوتے وہ لے دو بس داؤ پکے زماں پہ خیال ڈیری صحیح دا وس دے سو فٹ دا بیلون اوور دا ماؤنٹ آف دا باٹل دی باٹل لپا سچ دے دا بیلون برابر کدا سی نو دا چی برابر ہے اسے پکلار بے ہو کہ دا اکثر چی دے اسی شلی کی ہم خدا دے خیر ہو کی صحیح شوا وہ سوئی چپور دا بیلون اوور دا ماؤنٹ آف دا باٹل نو دا بدی سی تدی تو اسی بقلار سے اور واچے صحیح شوا بیا بت گوری چی سکی نو سوئی دل دا وے ابزرو وٹ ہیپن تو گور چ بدی کی سی چل کی گی دا سی دا سی لگونی سا ٹک شوا دا تلی دے شی چھ بدی بوتر کے باقاعدہ دن نے یو قسمہ کیمیکل ریئیکشن شروع دے او دا بیلون چکم دے دا دی سائز بدلی گی نو مطلب چی بدے کی وہ قسم گیس چی دے آگا کیپچر کی گی بدے وقت کی صحیح دا دا بے ڈیپینڈ کئی گا نا چی مطلب تا دا سیزو نے سمر استعمال کری دی کڈیر دکڑیو دا بیلون بڈیر پڑ سی گا خودل تم گولی دا چی دا بیلون نو دے دلتا دا سو ہے وہ ابزرو وہ گورا سی چل کی گئی یو خما ہوئی جب دے کہ حل شل شور ہو دے نا مطلب پتہ کہ ریئیکشن شور ہو دے یعنی ببل پہ دن نہ جڑی گی بلا خبر پہ گئی وہ وٹ ہے پن سی چلو شو پتہ کہ زمسرا دا بیلون دا سائز چکم دے دا زمسرا سیوا شو اب یا وہ رائٹ یور ابزرویشن ان ریئیکشن وس تا پتہ کہ سولی دا اگر ولی کا بیا دا غیب مس کی چکم دا یعنی دا سچل پتہ کہ وشو تو چوی ریئیکشن پہ گوشو دا ریئیکشن مو تو ولی کا نو دا غیب پارا بزا دا ٹول نمک کی دلتا ابزرویشن ہو جی کم سب ہو جی کما ابزرویشن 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 چکل تلی کی نیاد ساتا پدی کہ ما یو سو خبر ابزرو کری نمبر ایک گیس ایوال شو گیس ایوال مطلب یو گیس بگی ریلیز شو ٹھیک شو بلا گٹا خبر بگیا ساتا پوائنٹ نمبر ون وہ دیکھو جب دیکھ گیس ایوال شو پوائنٹ نمبر ٹو چمگا ایسڈ دیتا بیس سے میلاؤ کو نو دیتا مونگا ویل شو دویم نمبر ایسڈ بیس ریئیکشن چاہے دبل نم ویلے شی نیوٹرلائزیشن سور تو ویلے شی نیوٹرلائزیشن صحیح دا یعنی دسی اور ریئیکشن پہ کہ وہ شو کہ ایسڈ بیس پہ منس کے وہ شو نیوٹرلائزیشن پروسیس پہ کہ وہ شو مطلب یہ نیوٹرل سیس پہ کہ جوڑ شو دریم نمبر خبر پہ کہ دات یاد ساتا چھ کیمیکل چینج پہ کہ وہ شو سب پہ کہ وہ شو کیمیکل چینج ولی پکی کیمیکل چینج وشو زکر جی دا کم گیس پدی کی ریلیز شو دا بس دا مطلب دلتا چی کم سوڈیم با ہائیڈروجن کاربونیٹ ہو او سٹرک ایسڈ دا غینا کاربن ڈائی آکسائڈ گیس ریلیز شو اگر اس واپس اگر زول حالت نہیں شتلے دا یو کیمیکل چینج دے
صحیح ده د دین پس دریم نمبر چې بګه کوم خبره ده کنه سلورمو نو دا سیټریک اسید خو ارګانیک کمپاوند ده کنه موږ د لیمن جوس نه وستو نو په دې کې زمو سره سلورم یاد ساته ارګانیک ریاکشن پکې وشو سو شو ارګانیک ریاکشن کمه ته وای چې کم زمو سره مطلب د ارګانیک کمپاوند وځي نه کیږي نو دای زمو سره هغه ابزرویشن شو چې بای کوم ګیس ولیدو یو اسید بیس ریاکشن پکې وشو ځکه چې هم ته پته وځي موږ اسید بیس مې لاوکړه او کیمیکل چینج ور سره ارګانیک ریاکشن پکې هم وشو اس بل دوی خبر ادا کئی چی رائٹ یور اون ابزرویشن او بیا سا ریئیکشن اس بدی کی جدا کم ریئیکشن وہ شدہ قوی لکھا نو ریئیکشن لکھل دا پر بزا دا زیدہ سی سپا کما چی بیا تپا خبر پوئے شی چی دوی پا منس کے کم ریئیکشن کی گی ریئیکشن نو ریئیکشن چې کله لیکي کنه یاد ساته ټول لمخ کې دلته ودیکا ریئیکشن صحیح ده مونږه سوک سوک راغستیو د ټول لمخ کې مونږ راغستیو ما چې فرمولې کړو مای ایچ 3 سی پکې شپږ دی هایدروجن 5 او 3 دا مطلب 8 تی ټوټه 8 تی او اکسیجن پکې سو دی 7 مای دا به ملاوي د 6 سره د سوډیم هایدروجن کاربونیټ سره ان اے ایچ CO3 یاد ساته د دوی په خپل منس کې ریاکشن وشو اول دي ته نمونه ولیکا دا زمو سره سره سیټریک اسید دا سیس چې کوم زمو سره دی ویلې شي سوډیم هایدروجن کاربونیټ ریاکشن دا سی وشي بده کې چې بده کې یو دا سیس جوړ شي ګوره Na3C6H5O7 plus H2O plus carbon dioxide gas دا یاد ساته ها مطلب دا زمو سره ریئیکټنٹ سایډ شو دا زمو سره پروډکټ سایډ شو اوس ته دې خبرې ته هم خیال وکا دا سوډیم دا بیلنس کول سوډیم دلته 3 نه نو ته بدلته په کوئیفیشنټ کې دا سوډیم خواته 3 ولګي نو سوډیم دلته هم 3 شو دلته هم 3 شو اوس د دې هایدروجن پتا ولګوا هایدروجن 5 6 7 8 9 10 11 یعنی دلته هایدروجن 11 دي کدلته خیال وکي 5 دي او 2 دي دلته ته 3 ولګوا چې دلته ته 3 ولګي کنا نو 3 دونه چی او دا ور سره 5 حساب کا نو سو شو 11 شو کنا نو هایدروجن هم بیلن شو اوس د کاربن ته خیال وکي کاربن شپږ دادي او 3 دادي نو 6 7 8 9 دلته 9 کاربن دی خو دلته خیال وکي چې دا دی او یو دا دی نو دلته هم ته 3 ولګوا 3 ټیک شو نو 3 دا شو او 6 دا شو نو 6 7 8 9 یعنی دا ریکشن دوانو سایډ ته جدي دا شو بیلن شو خو لیکن مونږ په دې ریکشن کې ولیدا چې بده کې کم گیس ریلی شو کاربن ډای اکسایډ او دا کاربن ډای اکسایډ گیس مونږ په سکه کیپچر کو په بیلون کې صحیح ده یعنی دا ته یو بل طریقہ کار وسنګ کولی شي کته دي ته سوپ ورواچې کنه ډایرکټ سوپ پای کې ببل جوړیږي نو موږ دلته وی چې دا زم سره دیشه ور ایکشن وشو چې بری کې کاربن ډای اکسایډ گیس ریلیز شو نو موږ دغه وخت ته چې کله ته جو لیمن جوس ته بیکنګ سوډا سم علاوه نو دا پکې هغه کیمیکل ور ایکشن وشو ها دیس از ته چې د سوډیم سیټریټ وای خدا یاد ساته ها دا چې کم سالټ دی دا قسمه سالټ دی دې ته سهل شي سوډیم سیټریټ یا ورته موږ وایي ٹرایا سوډیم سیټریټ ورته هم ویلې یا ورته سوډیم سیټریټ هم ویلې شي د دې نه پس ایچ 2 پکې جوړ شو بل کاربن ډای اکسایډ ٹھیک تا په دې کې نور سندې دي شوی کته خیال وکې کنه نو د دا کزا سټرکچر جوړ کوم څنګه چې مار دا جوړ کړي دي نو دا پاسل کې ګوره کاربني پکې سودی شپګ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 دلته کاربن دی کاربونایل گروپ دلته هم د څنګه چې بده جوړ کړي دا به هم د قشن ولیکم چې بیا اسانه ٹھیک تا مګوره کاربن ڈبل بانډ ود اکسیجن دلته او دی دلته کاربن ڈبل بانډ ود اکسیجن دلته او دلته کاربن ڈبل بانډ ود اکسیجن او صحیح ده او بیا نور چې کوم سینو خپل موجود دی هغه ولیکې دلته او ایچ دی دلته ایچ دلته ایچ دلته ایچ یعنی د دې سیز نه ټول چې کوم سیزونه ریموو شوی دي هغه د هایدروجن دا غي نه جوړ شوی دي ایچ 2 او ته جوړ شوی دي نو موږ دا سوډیم سیټریټ چې کوم دلته لیکلې ده کنه نو په دې کې دلته زمو سره چل دا وشي چې دته هم مطلب سوډیم بګی دري دي کنه نو دلته هم سوډیم شو په د نیگیټیو چارج په د پلس دلته هم زمو سره
سوڈیم پا دبانی نگیٹیو چارج پا دبانی پلس او دلتا هم زمون سرا سوڈیم پا دا پلس چارج پا دا نگیٹیو نو مطلب کتا خیال دلتا ہو کہ دا کاربونائل گروپ چی کارباکزالی گروپ تے دا پاسال کی ٹک شوا و دا کاربونائل پا کی کاربن ڈبل باند وید اکسیجن چی کمی آدھو نو پا دیده کہ اس دلتا خیال وکا او دلتا ہو گورا سی چل شوئے صرف آگا ہائیڈروجن تی چی دی اگر موشیوی سوک چی ہائیڈروجن ورکے ایتا مکسا وائیو ایسیڈ ورتا وائیو بس دا قصہ وا ہاں چی کم زمان سرے ویکٹیوٹی انو کبیا پا کہ ہم تاسو پا دی کے پا کم جے کے مسئلے یا سا کوئسچن کول غوڑے انو تاسو پا کمنٹس باکس کی ضرور کولیش دخپلو مرگر سرے شیئر کولیش